پولیس د ښار په واټونو کې د اختر منځنې په ځای د اختر منځونکو د امنیت په ساتنې بوخت. نن د کوچنی اختر لومړی ورځ وه. دا ورځ د افغانستان په شمول د نړۍ په ګوډ ګوډ کې د مسلمانانو لخوا ونمانځل شوه، خو افغان امنیتي ځواکونو د اختر د خوشحالۍ په ځای خلکو ته د امنیت په ساتنه بوخت ول. د عادي تلاشۍ ترڅنګ په کابل ښار کې د خلکو د اختر د امنیت لپاره په زرګونو پولیس موظف وو تر څو امنیت وساتي. د مسجدونو نه نیولې بیا د ښار په هر واډ کې پولیس خور واره وو. زه چې منصوب د پولیس ملي یم او د لپاره چې خپل ملت ته خدمت وکم همدې ته حاضر شوی یم. او نن چې د اختر ورځ ده، موږ همدلته په وظیفه کې یو او دلته د ملت خدمت کوو او د هغوی د ساتنه او د امنیت تامین کوو. نه یوازې په کابل ښار کې بلکې په ټولو ولایتونو کې پولیس په هزاراتو کې دي. د کورنیو چارو وزارت وایي د اختر د امنیت لپاره د روژې له 15مې په تیاریو بوخت دي. معمولا د اختر په ورځو کې حکومتي مامورین د مؤسسو او غیر دولتي ادارو کارکوونکي رخصت وي، خو په کابل ښار کې دا پولیس وایي له کور لرې له خپلو خپلوانو سره د اختر د خوښیو د لمانځنې په ځای دوی په دنده بوخت دي، خو په ورته وخت کې له عامو خلکو غواړي چې د اختر د امنیت لپاره ورسره همکار واوسي. زه د خپلو هموطنانو په خدمت کې یم. په جای د دې چې خپلو کورونو ته لاړ سو، موږ د خپلو هموطنانو او ښاریانو امنیت نیسو او دوی کولی سي په آزاده او په خوشحالۍ سره د خپل د اختر ورځې تجلیل کړي. نارنجي پوخان هم د اختر منځنې په ځای د ښار په پاکولو بوخت وو. د ښار پاکونکو دا ډله وایي دوی د اختر په دریو ورځو کې له یوه ورځ اختر له کورنۍ سره لمانځي. موږ اختر ورځو په کار باندې راغلو، درې ورځ کار کوو، یو ورځ رخصتو. په میلیونونو افغانانو نن سهار 8:30 بجې د کوچنی اختر لمونځ ادا کړ. له ممبرونو د سولې غږ کېده، د اختر لمونځ کوونکو په جګړه ښکېلو د جګړې د ودرېدو غږ وکړ. ټول افغانستان مخالفینو ته دغه سوال او دغه اختر د لوی بزرګ میاشتې په خاطر باندې خپل وطن ته راشي او خپل افغانستان آباد او سوکاله. اختر په برکت او د دې اختر په وسیله کولای شئ تاسو د خپل هیواد ته راشئ او خپل هیواد سره مینه وکړئ، خپل هیواد سره محبت وکړئ. سږ کال بیا هم افغانان په داسې حال کې اختر لمانځي چې له اختر وړاندې څو اونۍ د ځانمرګو بریدونو او جګړو شاهدانو. اختر چې د خوښۍ پیغام لري، د جګړو سیوري پرې اغیز کړی دی. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.